سره پتاس خاموش کی سمر شور کبی بسره پتاس خاموش کی سمر شور کبی بسره سمر شور کبی بسره سمال خانه خلال که هر سوک سازش کردش که دا سر ولا سر ولا حرام لکور کبی بسره دشمن فلن په خبر خبر چې نه ویچي چرته باران ته باران پټ دا څه خبرې چې دا بس بیا تا بیا تا کلا کلا او کوم ځای پتا سه خاموش سمره شور کوي بسره سمره شور کوي بسره تزیو کنه زم زم خوب دا ډوډۍ خو پرکنه دا غ نور بندوبست مو کا ضرورت نه دی تاسو ضرورت ته خان ولې زدر ته بنی ادم نه کارم سه په حال بوله خلا بندکی یو لز روپے بوله ورکو او نور بوله په یو سورو زو کې ورورسی سبخت ور کوم یو دا کارس په سو باندې مرزي چرچی کو کنه نیمګړی نیمه خوا دنیا دا مزه دی غستل پکال نور خبد ګنا ثواب شرم خیا سر وکړتی تا تاسو دې رور پسې شوی د خدای نیک بخته چې په مخه دې غشتې کورا زه ته خپل حق غواړم سو ناجایز کار نکوم به وخت او به موقع خبر کوي کنه دادا کما کړ ته بل به وخت او به موقع نه کجور شي آسی لګیا علي کو داونه تو وایا کار سوال کی زو خو ما ته ما مور خپل باڼ کې ورانې دي اے برا نچا نچا بل ما مو اور اس پتن لګي چاواله و بس مونږ دلته راوستو دلته نو پسو سو کرته مې ته ویډیو چې دا جنې د دې لکه خو نه ده مکو الله نو زه خو دې رزنه نو ما خبر کنه مال زیو وخت مزار شو نو دی وجود یو بوټی پوری پسور تنور کی او سو ما دا تسنګ خبر کی رولا زمه درار دشمن خو نیم چاغله په تکلیف ورکو څنګه چلو شو خان کار شو او ډیر په پړدل کې چا خو لیدل نه کنه نه نه خان خپل لري غوبل کو اصل خو ګوخ مال کا ها ټیک ده خو سمرګ جوړ لو پکې نه ده شوی نه نه خان جی نور سم سم کې دي بیا بس جی تاسو ته خبره باندې на бяз за чизув Thank you.
چنچن ته زما د فیصلو نه انکار کې ته ته یې څه شی ته چې زه درته چل وښیم په دې ټول کلي کې داسې پلنونه پیدا شوې چې زما خلاف واده شوې او نه داسې جمع پیدا شوې چې زما خلاف ګرځېدې ته یې څومره شی ته ښځې ککښه بس دے چ لگ پا خود کی شنو ما خبر کا سمر شور کبھی بسری بولے سچل نے بس ایک اندر دا خواب کولو او در ازوان اللہ دا وخلو تا کولو دا وقت بنین دا کنی دا؟ دا سوئے دا جی؟ زمین ترمند دا غزمکو پا فصلہ خوابگان پیدا شوئے خودے کنی خدا دے دا مطلب خونہ دے چہ دے ترمگنے نا دے دون اللوی دشمنی جوڑکو او وحل تا کول دی پیوکو بولے دا جی؟ بولے رہتا دا شفر فکر مندے کی گورے بچے تا خوصے نہیں دیکھڑے سوال نہ پیدا کی گی دا جی چھ زدہ سے وکڑم زیو تعلیم یم تا بنی آدم یم زدہ سے سوچم نشم کولے نو بیادا سو پولی شی دا ہر سے چاو کڑل زم زان نزلو خرم چھ دا چا رضیہ چل پدا کاکا جی دیکھر اور گلے دا ولے یو خبر میں ذرہ رالا ما چھ تا تے وکم چھ نو سوک پی خبر نشی دا وقت نو سوک نشتا دا بلرد خان پلے دے دیتا وقتو سلا سیوی دغه تاسو په کولو چې د مافیا سلاستا او استاد ویته نه منځره نه رضوان الله او زمونی نه مړي تاسو ورته شوې ما ورته وې چې تاسو په سلام نیته په سر سره قبول اره خو رضوان الله یره دا جی د دې څه ضرورت چې تاسو ورته وې زما ګومان صحیح دی زما خیال دی بيخي صحیح دی اوس په څه کوځیا هر څه چې کو مونږ به کو هم هر څه زموږ د سره دي او د کاکا جی دي زموږ نه بغیر نور څوک دي او زیا ای رګه رګه رامې کاګا څه کول غواړي دا جی څه لار ولټوا دا چرالی شیرینه ولی مانا خفه